If you find this video helpful, please remember to like, comment, and subscribe. Your support will help keep this channel running. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. نن ورځ راځو په ریلیشنشپ باندې یو څه خبرې کوو. راځو بسم الله الرحمن الرحیم. ریلیشنشپ څه ته ویل کیږي په ایم ایس ایکسس کې؟ ریلیشنشپ از د لینک بټوین ټو اور مور ټیبل. د دوه یا څو ټیبلونو ترمنځ د ریلیشنشپ یا اړیکې ته څه ویل کیږي؟ ریلیشنشپ ته ویل کیږي. ها if we have not relationship then we cannot to collect data from more table. کچېرې ریلیشنشپ ونه لرو نو په منظم ډول سره د نورو ټیبلونو څخه ډیټا نشو راټولولی. ډیټا به غیر منظمه په ټیبلونو کې څنګه وي موجوده وي، غیر قانوني ډیټا به پکې وي، ریډنډنسي به پکې رامنځته کیږي. له دې وروسته ریلیشنشپ ټایپ موږ تاسو وایو ریلیشنشپ ډولونه. اول چې دی 1 to 1 ریلیشنشپ دی، او بل چې دی 1 to many ریلیشنشپ، او ورپسې many to many ریلیشنشپ. اوس راځو 1 to 1 ریلیشنشپ څه ته ویل کیږي. اگزامپل مثال په ډول سره it mean one person can to get one things. دا مطلب چې په 1 to 1 ریلیشنشپ کې دا مطلب دی چې یو نفر کولی شي چې یو شی واخلي. فار اگزامپل تاسو ډیټابیس جوړ کړو نو یو نفر کولی شي چې یوه تصویره واخلي، نو د دوی ترمنځ 1 to 1 ریلیشنشپ موجود دی. او بل چې دی پرسن یو نفر یو پاسپورټ اخیستلی کېږي، یو نفر یو لیسنس اخیستلی کېږي. د دې لپاره 1 to 1 ریلیشنشپ موږ تاسو د ټیبلونو ترمنځ جوړوو. بل چې دی 1 to many ریلیشنشپ، دې څه هدف دی؟ فار ایگزامپل it mean to one person can to get more things. یعنی یو نفر کولی شي چې زیات شیان ترلاسه کړي. فار ایگزامپل په شاګرد دی په یو سکول کې یا په یو کورس کې غواړي چې داخله وکړي، نو یو شاګرد به څو ځله څنګه کوي داخله کوي. دې ته 1 to many ریلیشنشپ ویل کېږي. دا سیستم لګي. many to many ریلیشنشپ it mean to many person can to get many things. یعنی زیات کسان کولی شي چې زیات شیان څنګه ترلاسه کړي. اوس راځو 1 to 1 1 to many او many to many ریلیشنشپ په عملي ډول سره بیا وایو. خو لومړی د دې نه وړاندې د ریلیشنشپ یو څو قوانین او ورپسې یو څو نور موارد زده کوو. ښه، اوس راځو how we can to create relationship. څنګه کولی شو چې موږ تاسو ریلیشنشپ جوړ کړو؟ دې لپاره راځو first of all we should create 2 or more table. د دې لپاره چې ریلیشنشپ جوړ کړي باید کم تر کمه 2 ټیبل خو موجود وي. که نه وي 2 ټیبل بیا خو ریلیشنشپ موږ نشو جوړولی. اول چې دی go to database tools. د لپاره موږ چېرته ځو؟ database tool ته ځو. دا هغه ټیب دی په ایم ایس ایکسس کې، او بیا select relationship باندې کلیک کوو. بیا څه کوو نه وروسته هلته موږ کولی شو چې اډ باندې کلیک وکړو، یا هلته ټیبل موږ تاسو انتخاب کوو په اډ کې، یا کویري انتخاب کوو، یا بوت دوه سره انتخاب کوو. دا په عملي ډول سره تخیم. دې نه وروسته موږ تاسو کولی شو ریلیشنشپ جوړ کړو. ټایپ اف ټیبل، د ټیبل ډولونه اوس درته ښیم. ټیبل باید وپېژنئ. یو چې دی are 2 type of table. د ټیبل دلته 2 ډولونه دي چې یو ته مین ټیبل یا پارنټ ټیبل او یا ماسټر ټیبل ورته ویل کېږي. که مین ټیبل ورته وایي، که پارنټ ټیبل ورته وایي، که ماسټر ټیبل ورته وایي، یوه معنی لري. ښه، دا څه ته ویل کېږي؟ which table to have primary key it called master table. کوم یو ټیبل چې پرایمري کې ولري هغه ته څه ویل کېږي؟ مین ټیبل یا ماسټر ټیبل او یا پارنټ ټیبل ورته ویل کېږي. او له دې څخه وروسته سب ټیبل او چایلډ ټیبل. سب ټیبل یا چایلډ ټیبل څه ته ویل کېږي؟ the table on which we have no primary key it is called child table. کوم ټیبل چې پرایمري کې ونه لري هغه څه ویل کېږي؟ چایلډ ټیبل ویل کېږي. او شاید داسې ټیبلونه وي چې پکې 1 to 1 ریلیشنشپ پرسن چې موږ تاسو جوړوو چې دوه سرو ټیبلونو باندې په پرایمري کې لګېدلی وي. په یو وخت کې به موږ تاسو ټیبل داسې پېژنو چې کوم ټیبل مین ټیبل دی او کوم چې دی سب ټیبل دی. د کوم ټیبل څخه چې موږ تاسو ریلیشنشپ راکش کړو هغه مین ټیبل، او په کوم باندې چې د پاسه واچو اته سب ټیبل ویل کېږي. ښه، رول پر ریلیشنشپ. د ریلیشنشپ لپاره باید تاسو قوانین زده کړئ. که دا قوانین مو زده نه وي نو تاسو ریلیشنشپ نشئ جوړولی او یا مو ستونزو سره مخامخ کېږئ. ګورو دلته اول چې دی پرایمري کی از ماست.
پرایمری کی پکې ضرور دو که پرایمری کی په یو ټیبل کې نه ولګېدلی بیا ریلیشنشپ نه جوړولی کم تر کمه یو ټیبل باید پرایمری کی ولري اټس مین ون ټیبل شوډ هیو پرایمری کی دا مطلب دی چې یو ټیبل باید ضرور پرایمری کی ولري د دې وروسته دویم قانون چې دویم قانون there will be not data on child table په چایلډ ټیبل کې به مخکې د ریلیشنشپ څخه څنګه وي ډیټا موجوده نه وي که ډیټا کې موجوده وه بیا هم ایرر درکوي دریم دا دی چې د ډیټا ټایپ must be same and built ډیټا ټایپ باید یو ډول وي که چیرې ډیټا ټایپ یو ډول نه وي بیا موږ او تاسو نشو کولی چې پرایمري کې یا ریلیشنشپ موږ او تاسو جوړ کړو نو دې لپاره باید ډیټا ټایپ یو ډول وي یعنی یو طرف چې په یو ټیبل کې موږ تاسو ریلیشنشپ جوړوو هلته ډیټا ټایپ کې نمبر وي په بل طرف کې هم باید څنګه وي نمبر وي چې په یو طرف کې پرسن شارټ ټیکسټ وي بلکې با شارټ ټیکسټ یعنی مطلب ډیټا ټایپ یې سره یو ډول وي خو یوه استثنا پکې شته دی بیا وروسته درته وایم د ټیبل to we wanna to create relationship هغه ټیبل چې موږ غواړو چې ریلیشنشپ ورنه جوړ کړو must be closed دی به سره کمی ضرور بند وي که چیرې هغه ټیبل چې موږ تاسو د دوی ترمنځ ریلیشنشپ جوړوو که دوی بند شوي نه وي ریلیشنشپ د دوی ترمنځ نه جوړیږي که د ډیټا ټایپ پر اټو نمبر از نمبر خو ما دلته یادونه وکړه چې د ډیټا ټایپ باید په کوم کې چې ریلیشنشپ د کومو ترمنځ جوړوو هغې فیلډز باید یو شان وي خو دا یوه استثنا پکې ده چې د اټو نمبر لپاره به موږ څه انتخابوو نمبر ښه اوس راځو دلته موږ او تاسو عملي کار کوو راځم اکسس ته او په اکسس کې دلته یو ټیبل لرم ښه راځم کریټ باندې کلیک کوم کریټ کې ورکوم فرضاً امپلای یا آی ډي ورکوم دا په نمبر کې اخلم او بل چې دی امپلای انډرسکور نیم یعنی د امپلای نیم به وي دلته دا په شرط کې واخلم او دلته پرزن اپ نیم یا د پلار نوم دی او دلته پرزن اډرس ورکوم دلته به څه وي ادرس وي دا مې سیو کړلو د څه په نامه باندې د ای ام پی په نامه باندې څه په نامه ای ام پی یو بل ټیبل جوړوم راځم کریټ ته ټیبل ته دلته فرضاً امپلای انډرسکور آی ډي دا هم په نمبر کې اخلم دلته راځم فرضاً ډیټ او ډیټ لیکم په ټیبل باندې مې وروسته پیاوم دا ډیټ په ډیټ ان ټایم کې اخلم دلته ډیټ ان ټایم او دلته پرومینس لیکم پرومینس ښه دا مې سیو کړلو د لوکیشن په نامه باندې لوکیشن دا ما سیو کړو ښه دا ټیبل ما څه لپاره جوړ کړل ما دوه ټیبل جوړ کړل راځم دغه آی ډي رنګوم د اضافي شو نو دلته راځم په دې باندې څنګه کوم پرایمري کې لګوم په دې باندې څه لګوم پرایمري کې ښه د بل ته راځم ای ام پي ته په دې باندې هم څه کوم پرایمري کې لګوم د آی ډي چې اتومات ورکړل شوي دی دا لرې کوم او په دې باندې څنګه کوم پرایمري کې لګوم په دوی سره باندې پرایمري کې ولګېدلی فرض کوئ اوس تاسو د دغې نوم چینج کوم زه دلته فرضاً نوم ورکوم پاسپورت آفیس د پاسپورت دفتر او دې ته به نوم ورکوم لوکیشن کې آچیو ایریا یعنی په کوم ځای کې چې موږ تاسو پاسپورت ترلاسه کوو دلته به موږ تاسو ثبت نوم کوو په دې ټیبل کې په دې ټیبل کې به موږ څنګه کوو ترلاسه کوو فرضاً یو نفر راغلی پاسپورت آفیس ته فرضاً آی ډي یې څه ده آی ډي یې فرض کوئ یو ده آی ډي یو ده او نیم یې خان دی پلار نوم یې جان دی ادرس خوست
خوست کې د څنګه کړی دی ثبت نام کړی دی او د پرزندای لاړلو دغه نفر آی ډي یو ده او په دې تاریخ باندې څنګه وکړله فرض کړئ په دې تاریخ باندې پاسپورټ ترلاسه کړ په کابل کې چېرته کابل کې ښه اوس دلته بل نفر راغی په دروغ یې وویل چې زه څنګه یم ما ثبت نام کړی دی زه تذکیره اخلم دې تاریخ باندې فرضاً لوګار کې دی تذکیره اخلي اخیستلی شي خو دلته په دفتر کې ثبت نام د ده نشته نو دا ستونزه څنګه حل کوو د ریلیشنشپ په اساس باندې که ریلیشنشپ موجود نه وي ګورئ دا ستونزه به څنګه وي موجوده وي نو اوس زه راځم د دوی ترمنځ څه کوم ریلیشنشپ جوړوم د ډاټا یو رزلټ ټوله ختموم ما مخکې دا ونه کړې وه ټیبل باید ټول کلوز کړي که ټیبل کلوز نه شي ریلیشنشپ نه جوړېږي د ریلیشنشپ جوړولو لپاره ما ته وویل چې ډاټابیس ټول ته به راشئ ریلیشنشپ ته بیا په شو ټیبل باندې کلیک وکړئ دواړه ټیبل انتخاب کړئ او آرټ باندې کلیک وکړئ ښه دلته یو آرچیو ایریا ده او بل آپیس دی د آپیس آی ډي نه ګورئ پرایمري کې چې په کوم باندې لګېدلی وي د کنجي علامه ورسره وي دا مې راکش کړه او په دې باندې مې د پاسه څنګه کړله واچوله که چېرې زه په کریټ باندې کلیک وکړم ګوره بیا هم څنګه وشوله ریلیشنشپ جوړ شو خو دا اصلا کې ریلیشنشپ نه دی هلته چې ما یو نفر په درو باندې څنګه که انټر که داخل که ګوره داخل شو اوس به هم داخلیږي که چېرې موږ داسې وکړو چې ای لپاره موږ راشو د آی ډي راواخلو په دې باندې یې واچوو او دغه چیک ان پورس ریفرنشل انټیګریټي دا ولګوو نو بیا به غیر قانوني کسان یعنی هغه کسان چې دلته ثبت شوي نه وي په دفتر کې دلته یې نوم نه لیکل کېږي ګورئ ما دا څنګه کړلو کریټ کړو اوس راځم دا ما سیو کړم دلته مین آفیس ته یو نفر راغی فرضاً د حمید په نامه پلار نوم یې خان دی ادرس خوست کې ښه او بیا اوس ما خو دلته نفر ثبت کړ دویم نفر راغی دلته ثبت نام وکړ د عزیز په نامه باندې او پلار نوم یې پرسن امیر دی او په خوست کې د څنګه ثبت نام اوس دلته څه کوي پاسپورټ ترلاسه کوي اول نمبر راغی ویل چې ما ثبت نام کړی دی دلته راغی په دې تاریخ باندې او چېرته په خوست کې ترلاسه کړی ګوره او بل نفر راغی دویمه شمره ویل چې ما ثبت نام کړی دی په دې تاریخ باندې او دغه ولایت کې زه څنګه کوم تذکیره ترلاسه کوم ښه هلته آی ډي یوه ښه اوس دلته وګورئ د دواړو نفرو څنګه وشوله دلته هغه پاسپورټ ورکولی کېږي ګورئ دلته هېڅ ستونزه نشته دلته که تاسو وګورئ یوه د پلس علامه هم ورسره راغلې ده که دلته زه وګورم چې دغه ثبت نام چا کړی دی د پلس علامه باندې کلیک وکړه ګوره دلته وینې حمید پلار نوم یې خان دی په خوست ولایت کې څنګه کړی دی ثبت نام کړی دی ګورئ بل نفر باندې کلیک وکړئ عزیز دی امیر دی خوست کې څنګه کړی دی ثبت نام کړی دی دا د هغې چیک په اساس باندې څنګه وشول دا وشول که چیرې زه راشم دغه ایریا ته او یو بل کس په دروغ راشي ووایي چې په دریمه شمره کې ما په دې تاریخ باندې په ثبت نام کړی دی په خوست کې تذکیره غواړم اجازه ورکوي نه هېڅکله م اجازه نه ورکولی کېږي ګورې بل ټیبل ته اجازه نشته ځکه چې په مین دفتر کې د ثبت نام نه دی کړی ښه زه دغه ټول ډیلیټ کوم راځم ټیبل کلوز کوم دا خو د دغې ستونزه وه ګورئ هغه نفر یې څنګه که ایسته کړ ځکه دلته ما سره نشته دی خو اوس داسې وشوله چې په د مین دفتر ته ماته عزیز راغی ویل چې زما آی ډي څنګه که چینج که بدله که آی ډي مې ورته چینج کړه څو ته دریو ته ګوره که چېرې دا زه چینج کړم د آی ډي د ده لپاره درته ووایم چې ستا برابره د آی ډي مې درته چینج کړله زه دلته کلوز کوم دلته راغی او وویل چې د آی ډي ما دپاره څنګه که چینج که اوس نه چینجېږي نه او که چینج شوله چېرته او د آرچیو ایریا ته راشم دلته ګورئ نه ده چینج شوي دلته هغه دوه ده او دلته څنګه ده درې ده ګوره دا هم یوه ستونزه ده دی به وغواړي چې نوم چینج کړي تبدیل کړي ستونزه ده خو ډیټابیس ستونزه ده ډیټابیس سهولت دی چې باید څنګه وشي دغه اپډیټ ټولو ټیبلونو ته لاړ شي د دې په خاطر موږ څنګه کوو ګورئ ریلیشنشپ ته راځو د ریلیشنشپ ډیلیټ کوم یس او بیا دلته راځم دا په دې باندې کېږدم
انفورس انټیګریټي په باندې پوه شوي یعنی غیر قانوني ډیټا موږ نشو دخولی. کاسکیټ اپډیټ دا مطلب چې زه چېرته هلته که ګورې ما آی ډي بدله کړه په بل ټیبل کې نه وه بدله شوې، که دا چیک مو ولګولو نو په بل ټیبل کې به څنګه کېږي اتومات په پی کې هم تبدیلیږي بدلیږي. که د بل چیک مې پسې ولګولو دا مطلب چې که ما ریکارډ په مین ټیبل کې ډیلیټ کړل باید په ټولو ټیبلونو کې څنګه شي ډیلیټ شي. مطلب که چېرې یو نفر راغی وویل چې په د افغانستان ټولو ولایتونو کې باید زما تصګیر نوم څنګه شي تبدیل شي، که دا چیک لګېدلی وي نو ټول افغانستان کې به تبدیلیږي، که دا نه وي لګېدلی د ډیټابیس سیسټم کې بیا به نه تبدیلیږي. یا ډیلیټ همداسې که ډیلیټ شولو په ټولو ولایتو کې باید ډیلیټ شي. کریټ مې کړلو دغه ریلیشنشپ جوړ شو. ګورئ دلته تاسو وګورئ یو څه ته زه دلته راځم په دې باندې کلیک کوم ایډیټ ته. ګورئ دلته لاندې څه لیکلي دي ریلیشنشپ ټایپ یې څه لیکلی دی 1 to 1 یعنې 1 to 1 ریلیشنشپ دی. یو نفر یوه تذکره صرف ترلاسه کولی شي. ښه اوس دلته راغلم دې ته راغلم دلته ګورئ د عزیز ایډي سو ده 2 دې ته راغلم عزیز ایډي سو ده 2 که عزیز وغوښتل چې ما ایډي دې څنګه شي چینج شي ما ایډي ورته تبدیل کړله سو ده 3 ته تبدیل مې کړه. اوس چې بل ټیبل ته راځم د هغې چیک په اساس باندې هلته کاسکیډ اپډیټ ریلیټډ فیلډ په اساس باندې دلته به څنګه شوي وي دلته به تبدیله شوي. اوس دې باندې کلیک کوم څنګه شوي ده دلته هم تبدیله شوي ده. نو هیله ده چې په دې باندې پوه شوي وئ. انشاءالله راتلونکي ساعت کې به موږ او تاسو په 1 to many ریلیشنشپ باندې خبرې کوو. تاسو مو تر همدې ځایه پورې بس دی. په خدای مو سپارم. ښې چارې.